الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا وقال النبي صلى الله عليه وسلم آية المنافق ثلاث او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم درود شریف پر مینس محمد و علی علیکم د سو ہفتونا د عملی نفاق علامات او نخی د دې تذکرہ شروع ده چې دا دا کارونا د منافقانو دی نو مسلمانانو نزان د دین بچ کول پکار دی پاغي کی یو نخ ادا ده چې د مسلمان په غم خوشالی دل او داغه په خوشالۍ خپه کېدل دا د عملی نفاق نخه او علامت ده قرآن پاک د اعتقادی منافقانو متعلق نقل کړی دی چې ان تصبک حسنه تسؤهم چې کتا ته چرته خواله اورسی نو دوی ته دا خبگان ورکی په دې معنی خپه کیږي خور ته دانه لګي عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ د دې مثال پیش کړي چې په بدر کې مسلمانانو ته فتح ورسیدنو منافقان خفو او په احد کې په مسلمانانو باندې تکلیف رالی نو منافقان خوشحاله ولې به داسې کول د مسلمانانو سره حسد او حسد چې د چا سره پیدا شي نو د هغه په خوشحالۍ خفه کیږي او په خفګان باندې بیا خوشحالیږي دا خطرناک عادت ده دا د دوو لویو غټو گناهونو مجموعه ده د مسلمان په غم خوشالیدل او په خوشالۍ خفه کیدل یو دی کې حسد ده یو دی کې شماتت ده شماتت عمدی ته ویلې کیږي چې انسان د بل په غم او په مصیبت باندې خوشاله شي البته اهل ایمان د غیبتی عادت بساتی غیبتی تا په اردو کې رش کوي او په پښتو کې ورته پسخیدل وای د پسخیدو مطلب او د حسد په مطلب کې فرق دی فحسد کې انسان وای چې بس د دنه د اساس ختم شي دا نعمت او په غیبتار رشک یا پسخیدو کې دا وای چې یره د سره دی می خو چې مالم الله دغه سرا کړی وي دا غیبته جایز ده او دا حسد ناجایز ده فضیل ابن عیاض رحم الله فرمای الغبطة من الایمان والحسد من النفاق چې دا غبطا او پسخیدل دا د ایمان حصہ ده او دا نفاق د دې حصہ حسد ده وی فرمای المؤمن یغبط ولا یحسد والمنافق یحسد ولا یغبط منافق سړی حسد کوي غبطا نه کوي او مؤمن سړی غبطا کوي او حسد نه کوي اهل ایمان ته د دې په مقابله کې یو صفت ورکړی شوی دی چې هغې ته مساوات ویلې کیږي په پښتو کې موږ د مساوات ترجمه په ښېګړې سره کوو مسلمان به ټول عمر د مسلمانانو سره ښېګړه کوي او علامه ابن قیم رحم الله نقل کړي دي چې ښېګړه صرف او صرف چاله مال ورکولو ته نه ویلې کیږي د مال په ذریعې سره هم ښېګړه کیږي د خپل جاه او عزت په ذریعې سره هم د چا ښېګړه کیدای شي بدني خدمت هم کیدای شي د خیرخواهۍ دعا هم کیدای شي استغفار هم کیدای شي په چا باندې صرف په زړه کې خفه کیدل دا هم د ښېګړې او د مساوات حصه ده نو که یو سړی سره مال نه وي نو په معاشره کې د خلکو سره ښېګړې کولی شي او څومره چې ایمان مضبوطی نو د عالم اسلام سره به ښېګړه مضبوطی او څومره چې ایمان کمزوری کیږي نو د اهلی ایمان سره به ښېګړه کمزوری کیږي مشری حافی رحمه الله یو ځل چولی چې په جمعی کې کمیس لر کړی دی د یخنۍ حالت دی چا ورته ویل جی عجیبه نه ده په دې دومره یخنۍ کې تاسو کمیس لر کړی
هغه په جواب کې ویل چې یاره ډېر خلک داسې دي په دې جمعې کې چې هغوی ته ګرمې کپړې میسر نه دي او سخته یخنی کېږي. ما سوچ وکړو ټولو ته خو کپړې ورکولی نه شم خو دومره قدرې ښېګړه کولی شم چې اواسیهم فی بردهم چې هغوی سره د هغوی په هغه یخنۍ کې شریک شم چې ما ته ګوري او خفه کېږي نه. نو دا د دغې خلکو د انسانیت سره خیر خواهی وه. محمد ابن مناظر او خلیل بن احمد دو لوی لوی محدثین او بزرگان دي. یو ورځ په سفر کې روانو د دې ابن مناظر د سپلی کمه چړیا چې وه او اوش کېدله نو یوه سپلی لرکړه لاس کې ونیوله نو کله چې وکتل خلیل رحمه الله نو بس اغم دوانه پیزار لرکړه لاس کې ونیو او خپې ابلخ پې روان شو. د ابن مناظر ورته ویل چې زما خو سپلی اوش کېدله نو ته ولې بغیر د پیزار نه ځې. هغه ورته وفرمیل اواسیک فی الخفا په دې خپې ابلخ پې تلو کې زه ستا سره خیر خواهی کوم چې ما پیزار اچولی او تا پیزار نه یې اچولی نو د دې نه بیا پوره مسله جوړیږي. بیا خفګان به ستا زړه ته چرته راشي. نو هغه ورته په جواب کې ویل چې ما خو بیا هم یو سپلی اچولی ده او تا خو دواړه نه دي اچولی. نو هغه هم خپله هغه یو سپلی لرکړله او ویل زه تا سره په دې کې ځان برابروم. دا خیر خواهی او مساوات دي. مفتی اعظم پاکستان مفتی شفیع صاحب د دارالعلوم دیوبند د یو ډیر لوی بزرګ میا اصغر حسین صاحب واقعا نقل کړی چې د هغه د کوټې چتو هر کال به خرابېدو او هر کال به ټیک کو. یو کال ورته وویل چې یاره جی داسې ولې نه کو چې دا چت لږ مضبوط او ښه جوړ کړو چې د هر کال د ټیک کولو نه موږ بچ پاتې شو. وی هغه زه د هغه خپل کور نه روکاږلم. وی ما ته ویل چې دې ټولې محلې ته وګوره په دې کې چېرته د چا مضبوط چت شته. وی ما ویل چې نه ویل چې زه دا خپل چت مضبوطولی شم خو صرف دومره خبره ده که ما دا خپل چت مضبوط کو دا ټول خلک د محلې والا هر کال لا خپله چتونه ټیک کوي بیا به زما دې چت ته ګوري او دوی به خفه کیږي. نو دا خیر خواهی ده. د دې په مقابله کې نفاق دی. منافق انسان چې مسلمان ته څومره درد تکلیف او غم رسی دا په خلکو خوشحالیږي او چې څومره چاته خوشحالی رسی نو ده ته په دې باندې خفګان رسی. بل عادت چې قرآن ذکر کړی دی په خپله باندې ګناه کوي منافق سړی او بل انسان نیک لیدل نه غواړي. دی خوښوي چې یاره موږ څنګه ګناهګاری په ګناهونو کې مبتلای چې بلم د سره نیک نشي. ودو لو تکفرون کما کفرو فتکونون سوا. دا منافق کافر وای چې یاره دا ټول خلک د قسې کافر شي او موږ او په دوی کې هیڅ قسمه څه فرق پاتې نشي. په عملی نفاق کې د خلکو په زندګۍ کې عمده کاری چې په خپله نیکی نشي کولی تقوا نشي اختیارولی نو بس شاهت دی چېره ټول خلک ام زمونږ په شانتې بدعمله فاسق او فاجرې دا نفاق دی. د دې په مقابله کې مؤمن انسان اکه په خپله هر څومره ګناهګاري خو خوښی دی چې یاره زما په شانتې بل ګناهګار نشي چې خلک د دې ګناهونو نه بچ او محفوظ پاتې شي. دا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ یو قول نقل کرے چې عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائل چې ودت الزانیۃ لو زنا النساء کلهن چې بدکاری خزی وی چې ټولی خزی بدکاری شي. نو دا عملی نفاق دے. منافق انسان هم وی چې خلق په قسمه قسمه گناهونو کې مبتلا شي. دې کې د دوی مقصد او غرض سی بنیادی مقصد د دې په دوی کې دی چې په دې خپل ګناه باندې دوی خپیمانه خو نه وي خو کم از کم د معاشرې د مجبورو د وجې نه په دې باندې شرمیږي. نو دا وایي چې یاره زموږ په شانتې دا کارونه د خلکو ډیر شي نو زموږ دا ظاهري شرم دا به ختم شي. د دې په مقابله کې مؤمن انسان وای چې یاره بس پرېږده چې زه ګناهګار یم دام ښه خبره نه ده خو چې هیڅوک هم زما په شانتې ګناهګار نه شي. رابعه بصری هغې به دا ویل چې که په دې کار کېږي چې جهنم صرف او صرف زما نه ډک شي او نور ټول خلک ته بچ او محفوظ پاتې شي نو زه په دې خوشحاله یم چې زه لاړه شم جهنم ته خو چې امت د جهنم نه بچ او محفوظ پاتې شي. امام نخعی رحمه الله په یو سترګه باندې ړوند د ده شاګرد سلیمان ابن مهران هغه اعمه شو
په یو سترګ باندې چې شمکور ویری د یوې سترګې نظر دا د اغه ټیک شانتی نه کمزور یو ورځ دانه د کوفی فلاره کې استاز او شاګرد روانو او جامع مسجد تتل نو استاز د خپل شاګرد ته ویلې چې دوانه جدا کیږو یو ځای نه ځو خلق به موږ په لارو کې یو به یو وړوندې او یو چې دینو شمکور دی خنداګانې به راپسې کوي لحاظه ته په جدا لار لاړ شه او زه به په جدا لار لاړ شم سلیمان ورته وویل دی شاګر چې نوجر ووایه سمون زمنګ پیسه موږ ته به ثواب میلاوي کې خلق به زمنګ غیبت کې خلق دی ګناګاری کې زمنګ پیسه نو ابراهیم رحم الله ورته عجیب خبره وکړه وی فرمایل نسلم و یسلمون خیر من ان نؤجر و یأثمون چې موږ هم سلامت پاتې شو او دا خلک هم سلامت پاتې شي دا بهتره خبره ده د دې په مقابله کې چې موږ خو نیکی حاصل کو خو خلک ګناګار شي دا د ایمان یو بله زبردست جذبه ده او نفاق د دې بالکل په مخالفت کې راځي مسلمان سړی دا نه وای چې ځان په داسې مقام او ځای کې کی چې د ده په وجه خلک ګناګاریږي د پسې خنداګانې کوي د پسې ټوکې کوي د پسې مزاق کوي او د هغې په ذریعې سره خلکو ته ګنا رسي دا ځان داسې ساتي چې بل د ده په وجه په ګناه کې مبتلا نشي امام احمد بن حنبل رحم الله فرمای ما ينفعك ان يعذب الله اخاك المسلم بسببك چستا په وجه باندې یو مسلمان سړی جهنم ته لاړ نو تا ته به څه خیر میلاوشي که ستا د وجه یو سړی جهنم ته ځي نو تا ته خو څه فایده نشته دی ولې خپل ځان داسې جوړې چې نورو خلکو له د ګناهونو سبب او ذریعه جوړ شي عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ یو ځل له یو کس نه تپوس وکړو په څه حالت کې هغه ویل الحمدلله عمر صاحب فرمایل چې ما تا نه اسې رسمي تپوس نه کو لکه خلک چې د یو بل سه یوځای شي د یو بل نه تپوس کوي څنګه ما ویل چې ته د الله حمد او شکر ادا کړې او الله تا نه راضي شي نو د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په شانتي جذبه به انسان ځان کې پیدا کوي نورو ته به د نیکۍ موقع ورکوي او د نورو په نیکو به خوشحالیږي په ګناهونو باندې به خفه کیږي او د دې په مقابله کې نفاق دی منافق انسان وایي چې ټول خلک ګناګار شي چې ما او هغوی کې فرق پاتې نه شي د نفاق یو بل علامت او یو بله نښه دا ده چې منافق انسان د بی حیا تذکری او داغی خبرونه دا ډیر زیات عام کوي او خوړی دا نه چې بی حیا عام کوي خوړی بی حیا عام کول خوړول لا خو ډیر خطرناک ګناه ده خدام د نفاق یو حصہ ده چې دا قسم خبرې په معاشره کې عام کی چې هغه د بی حیا سره تعلق ساتي او داغی په ذری سره د خلکو ذهن کې د بی حیا سوچونه او فکرونه پیدا کیږي چې کله یو انسان په جبه د دې خبرو تذکرې نه کوي نو ډیر زیات محدودی دا بی حیا کله چې د دې تذکرې په جبه شروع شي بیا دا د خلکو غوګونو ته دا باسونه نه نوزي د غوګونو نه د خلکو زړونو ته نه نوزي د زړونو نه د خلکو اعمالو ته راشي نو دا یو ګند او نجاست دی بس دا به پټ ساتي دا به خورې او عام کې نه موږ مسلمانان کله د اسلام سره د تقو د نیکی سره د خیر خوای په تور باندې لګیا شو او دا باسونو تذکری شروع کو چې پلان کې د سیدې او د فلان کی لور د سیدا او د فلان کی زوی د سیدې نو ما خوایو چې خلق د دین نفرت پیدا کی خو خلق ذهنونه خود به خود د کارونو تلاړ شي مې بل خصوص چې د نوجوان طبقې په مخ کې د سې تذکره کیږي چې فلان کې د سې چل کای د فلان کی لور د سې چل کای د فلان کی زوی د سې تل نو د خلکو په ذهنونو کې دا خبر راشي چې لکه راشه په دې معاشره کې خود دې ګناهونو موقام ده او کبل چا سره تعلق نشي جوړولې نو هغه سره د تعلق جوړولو یو فکر او سوچ د په ذهن کې راشي بیا کورونو کې خو ډیر زیات احتیاط پکار دی بس اوقات ساده پلار او ساده مور د ځان زلمی زوی په مخ کې لګي او دا قسمت تذکرې کې چې زمونږ گاون کې د پلان کې تور سری د سی ګرځي او د پلان کې تور سری د سی ګرځي نو دا غ نوجوانانو په ذهنونو کې مغه فکرونو او سوچونه پیدا کیږي او دا کار د منافقانو و دا قسمت تذکرې او باسونه په معاشره کې خورول حضرت عائشه صدیقه رضی الله عنها د کائنات پاک دامن زنانه
د امت مور پاغوی باندې منافقانو دا قسم د دروغ الزام لګولی او بیا به خپل مینځ کې لګیو او په دې باندې به بحثونه او تذکرې کولې او دا خبرې به عام کولې. بیا چې یو سړی لا د دروغو خبرې تهمت هم پکې اولګي بدګمانی هم پکې راشي د خپل حد نه پاغې کې مبالغه هم وکړي نو د دې سره دا ګناه نورم خطرناکی او صح حالت ته رسي. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته چې کله دا خبره راورسېده نو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ فرمایل والله ما قیل لنا هذا فی الجاهلیه حیث لا نعبد الله فیقال لنا فی الاسلام. چې دا قسم خبرې خو چې موږ په زمانه د جاهلیت کې وو چې د الله عبادت به هم کوم نه زموږ د خاندان متعلق چا نه ویلي. اوس چې موږ په اسلام کې وو د الله عبادت کوو نو اوس به موږ دا قسم خبرې وکړو. او نن سبا میډیا په دې کې ډیر غټ کردار ادا کوي. منافق میډیا ټول عمر لګی بس د بی های خبرې عام کوي خوري د خلکو ذهنونو ته داخلي داغي سوچونه داغي فکرونه داغي طریقې د خلکو په ذهنونو کې داخلي نو دا د نفاق علامت او نښه ده. د دې تذکرو اس قسمه څه تذکره نه د دې اس قسمه څه فایده نشته ده که یو انسان دا ختمول شي په حکمت سره د شریعت په حدودو کې نو ټیک خبره ده. چې ختمول نه شي نو چې کم از کم د خپل مجلس زینت خود دې خبرو نه جوړ نه کی چې په دې معنی بحثونه او په دې معنی تذکرې شروع کی. کله چې په حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها باندې دا الزام ولګید نو دوه قسمه کردار مخې ته رااله. یو زینب بنت جهش رضی الله تعالی عنها چې د پیغمبر علیه السلام بی بی و بظاهر د حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها بنوه او د سی بنوه حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې بس ما سره مقابله اومدی کولې شو په دې بنو کې ځکه د خاندان او ار اعتبار او حیثیت سره موږ یو شانتی و. لیکن چې هغه ته تذکره وشو هغه ول حاشا سمعي وبصري ما علمت عليها الا خيرا بالکل دا خبر نشی کېدلې. دا قسم خبر موږ دغه متعلق بالکل نه اورېدلې دا او نه محسوسه کړې ده. اومد دې خور وا هم نا بنت جهش هغه په دې کې لګیا شو او دا تذکری او بحثونه به کول. مې چې کله د حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها پاک دامنی الله په قران کې نازل کړ نو پاغي مان دي حدیقه زب په بل باندې د ګناه د بدکارۍ د الزام لګولو سزا جاری شوله او اتیا کوړی هغه وخلې شو. نو موږ به په خپله زندګۍ کې د بی حیا تذکرې نه عام کو بالکل به په دې باندې بحثونه نه کو چیرته داسې شدید حاجت او ضرورت کې چې په هغې کې انسان اصلاح کول غواړي او ټیک کیدل غواړي دا هغه صورت کې د دې د تذکرې گنجایش ته دا داسې دی لکه یو سړی چې جسمانی طور باندې داسې بیمار شي چې هغه بیماری ډیر زیات عیب ګڼلی کیږي نو خلک صرف د ډاکټر په مخ کې د هغې تذکره کوي چېرې ما کې دا قسمه مرض دی ما کې دا قسمه بیماری ده نو ډاکټر ولله بیا د هغې علاج وکړي عیب نه ګڼلی کیږي. خو که یو انسان چېرته د هغې بیماری تذکره د عامو خلکو په مجلسونو کې خکاره کلم کلا کی نو بد اخکاری دس دا امت مسلمه یو جسم و یو وجود ده که دا خطرناک مرض یو حسی دا امت دا اجتماعی جسم تا اولگی نو دا ڈاکٹر پا حیثیت سر دا دی تذکره پا دا قسم حالاتو کی خود ٹیک دا خود دا دی نماسی وا دا دی تذکره درست او ٹیک نده. بیا بالخصوص چې پا دی که فرد و شخصیت متعج یو سړی عمومی تذکره که چیالا یاره بیحایی په معاشره کې عام ده دا کار کیږي دا کار کیږي دی کیم بس اوقات د نقصان بلا پهلوګانی. خو که یو کس متعین شخص یا متعینه زنانه یادی نو دی کې ډیر لوی نقصان او ضرر ده نو دا د نفاق او علامت او نښه ده چې دا قسمه خبرې په معاشره کې عام شي او خوریش. منافق انسان په خپله ګناه باندې خوشحالی بلکه په خپل ګناه باندې فخر کوي. دا غې په مقابله کې مسلمان انسان دا په خپل ګناه باندې خپېمانه کیږي په دې باندې خفای او په دې باندې فکرمن کیږي. منافقینو به چې په جهاد کې شرکت اونکو
نو فخر به کو چې مونږ پاتې شولو او لا نړو دا قسم بهانی مو وکړلې او درست او ټیک مسلمانان بچی په یو موقع کې چرته د جهاد نه پاتې شولو نو وی به جړاګانې کولې. قران پاک کې دا غدریو صحابه او تذکره راغله چې د غزوه تبوک نه وروسته پاتې شو 15 شپې او 15 ورځې دوی مسلسل په جړاګانو کې تیرې کړې. بیا الله د دوی توبه د اسمان نه نازله کړل چې ستاسو توبه قبول شوې ده. نو دا د نفاق علامت او نښه ده چې په ګناه باندې انسان فخر کوي او دا د ایمان علامت او نښه ده چې په ګناه باندې انسان شرمنده شي او په هغې باندې خفه شي. دا هم په معاشره کې عام ده چې ډېر خلک دي چې د ګناه کارونه کوي او کلم کلا فخریت اور مانی داغی تذکرہ کی چالا رشوت ور کی خکارا وی چی پلان کلے میں بزدہ سے پیسے ور کرے او کار ٹیک شو چانا رشوت واخلی فخر پی کئی چی پلان کی نخو بیدے سے واغستے ستن میو اللہو والا یا دا قسم چی پا یو انسان مانی غلط سیز خرس کی وی بس ور میں کو اللہ سیز اڈو پوئے پی نشو. نو دا قسم خبری درست او ٹیک ندی. د ګناه په کارونو باندې مسلمان له غم او فریشانه کېدل پکار دی. حضرت ابو حذیفه رضی الله تعالی عنہ یو صحابي دی. حذیفه صلی الله علیه وسلم د غزوه بدر په موقع کې او فرمایل چې د بنو هاشم باز خلق د سیدی چې هغوی میدان ته په زور را کوس کړی شوی دی. د کافرو په سب کې ولاړ دی د مسلمانانو سره جنگ کوي خو مجبور کړی شوی دی. هغوی په خپله مرضی جنگ له نه دی راغلی. نو تاسو کوشش کوئ چې په هغوی گزار ونه کوئ، هغوی بچ کوي په دې جنگ کې. بے بکی بالخصوص تذکرہ د خپل تر حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایله چې عباس د بدر دی میدان تا په زور او جبر سره راوستلی شوی دی. د هغه په دې کې د زړه دلچسپي نشته رې، لہذا که تاسو له چرته مخې ته درلې نو مخ ته واړوئ، گزار په هغه باندې مه کوئ. حضرت ابو حذیفه رضی اللہ تعالیٰ عنہ ودرېدو او ده ویل چې دا خو عجیبه خبره ده، په مکه کې زموږ رشتہ داران دی به وجلې کیږي، و عباس به نه وجلې کیږي. چې عباس مالا مخې لرالې حضرت په توره وله دا مخ وامه. حذیفه صلی اللہ علیہ وسلم په دې خبره باندې ډېر زیات خفه شو. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یې راوغوښتو. عمر صاحب تو فرمایلی یا ابا حفص، یا د حفص یعنی د حفصه رضی اللہ تعالیٰ عنہ پلار. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چی دا کنیت پڑنبی ظلمات استعمال کرے شد دین مخ کی رات چانو ویلی. وی ما تو فرمائل چی ایوزرب وجہ عم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بسیب، تسو بد خپل پیغمبر د ترمخ پتورمان دی وخی. وی ما حذیفه صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمائل چې دا سړی منافق شوی دی، مال اجازت راکه چې سر ته کټ کم. پیغمبر علیہ السلام فرمائل نه د دې اجازت نشته. ابو حذیفه صاحب ټیک ټاک صحابیو، دا خبره بس په غلطۍ سره اوتله او بس دا یو غلطي و، په دې باندې سخت پیمانه شو چې دا خو ما ډېره غلطه خبره وکړه. بی بی ټول عمر په دې باندې جړاګانې کولې او فرمایل بیا چې زه به داسې یو کار کوم چې د دې دپاره کفاره جوړه شي. نو د یمامه په جنگ کې بیا وفرمایل چې زه د دې دپاره میدان ته راوتم، چا هغه کومه خبره مې کړې وه چې د پیغمبر علیه السلام تره چې حالانکه به ظاهر اسلام کې نو داخل شوی او د کافرو د طرف نه جنگ ته راغلی و چې د هغه مخ په توره وامه. نن به د کافرو مخونه په توره وام تر دې پورې چې زما دا مخ دوی په توره باندې ووخي، نو بیا په هغې کې شهید شو. دا د مسلمان طرز او انداز دی. په ګناه باندې خوشحالېدل نه دی پکار او فخر پې نه دی پکار، ځکه چې په ګناه خوشحالېدل او فخر دا د منافقانو علامت او نښه ده. د منافقینو یو علامت او یو نښه دا هم شریعت ذکر کړی ده چې دوی د دروغو قسمونه ډېر زیات خوري. صرف او صرف په سورې توبه کې په اوو مقاماتو کې د منافقینو د دروغو د قسمونو تذکره راغلې ده. دا د الله نه به نه ایریدل او د مؤمنانو نه به ایریدل. نو د دې وجې نه به د مؤمنانو په مخ کې د دروغ قسمونه خوړل چې د دوی په نظر کې مونږ کته نه او د دوی په نظر کې مونږ اوچاتی. قرآن پاک ذکر کړي اتخذوا ایمانهم جنة، دوی د خپل قسمونو نه ډال جوړ کړی دی. د مسلمان د توري نه دا بچ کیږي د خپل دروغو د قسمونو په ذریعه سره. دا د دوکه بازی او د دروغو نه ډک قسمونو.
دا خو ډیره سخت او خطرناک ګناه ده کې انسان د دروغ قسمونه خوري نو دا د منافقانو علامت او نخا ده خو اسی به س ټیک ټاک قسمونه خوړل دا مخه خبره نه ده دا قسم الله گوا جوړول دی په یو خبره معنی نو چې ډیر سخت ضرورت نه نو دا د الله د ذات د تعظیم خلاف خبره ده په خبره خبره قسم خوړل دا درست او ټیک نه ده رسول پاک صلی الله علیه وسلم فرمایلی په قسم سره خو سودا ډیره خرسیږي او برکت ختمیږي نشتیا ټیک ټاک قسم انسان خوري سخر سوالو کې اغیستلو کې نو کار روزگار خو بظاهر معنی پاږي کې ترقی او کې او حقیقت هغه خیر او کم برکت چی نو هغه ته ختم شي امام شافعی رحمت الله علیه عجیب خبره فرمایلی ما حلفت بالله صادقا ولا کاذبا ما جون کې چرته د الله د ذات قسم نه لري خوړل نه می په دروغ خوړل او نه می فرشته خوړل دروغ معنی قسم خوړل دا خوډیر خطرناک دی فرشته او می قسمونه نه دی خوړل او دا قسمه قسمونه خوړل دا د خپل پریوتلې اعتماد دروچتولو د پاره یو انسان خپل اعتماد خراب کړي نو به د دې قسمونو په ذری سره معاشره کې دروغ ویلي دوکي خلکو لور کړي غلط بیانی کړي به په خلک یقین او اعتماد نه کوي باندې مؤمن خو په معاشره کې د سید یقین او د اعتماد زندگی تیرې چې بس ا دوه لفظ استعمال کړي نو پاره کې د قسمونو د تصدیق کولو د معلوماتو او د تحقیق ایس قسمه ضرورت نه بس ار سړې پاره معنی اعتماد کې چله کړه دا سړې دا د شک شوبه والا د دروغ او مبالغه والا او بغیر تحقیق والا خبره نه کوي نو په دې حیثیت سره د دین امزان بچ کول پکار زکه چې دا د عملی نفاق نخه او علامت ده د عملی نفاق یو نخه او یو علامت دا هم ده چې د الله په وعدو کې انسان ته شک او تردد منافقان بویل ما وعدنا الله ورسوله الا غرورا چې الله او د الله د رسول چې دا موږ سره کمی وادي کړی دي دا رښتونی وادي نه دي دا غي په مقابله کې اهلی ایمان هغه په بار قسم ازمایش کې مطمئن او خوشاله وو ځکه چې د ایمان حصہ ده چې الله کمی وادي کړی دي نو هغه وادي پوره کیږي خود الله د وادو یو نظام دی دا غی خپل شرایطی بس اوقات اغه شرایط من پوره نکو نو اغه واده زمون سره پوره نشي بس اوقات دا غی وخت مقرری اغه وخت لا راغلې نی او من دا غی په انتظار کی نو من د سګنو چې اغه واده پوره نشول اهل ایمان بکلک مضبوط او یقین ساتي نن سبا اسلام او اهل اسلام ته چې کفر کم نقصان رسولې نو پاغي کې دا یو وسی او کوشاده باب دی چې د اسلام د جانب مسلمانانو ته په بازو اعمالو باندې کم یقین دهانی کړي شوی دا پاغي کې خلکو ته شک او تردد پیدا کړي شوی دی خلک په هغه خبرو باندې کلک یقین او اعتماد نه ساتي په دوکو کې او په شکوک او شبهاتو کې مبتلا دي اسلام وایي دا فلان کې کار او کدي سره برکت راځي دې سره رزق کې برکت پیدا کیږي مال کې پیدا کی عمر کې پیدا کیږي خلک شک او تردد کې چې پته نشته پیدا به شو که پیدا بنش نو دغه وعده دا برښتونه غني دا عملی نفاق دی چې انسان د هغه متعلق کلک مضبوط او پخته یقین اون ساتي ربیع ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو ډیر لوی جل القدر صحابی دی دا ډیر لوی تفصیلی واقع راغلی د اسلام د دعوت راوړلو د پاره د ایران باچا د رستم دربار ته رالی ډیر زیات د سپناز او نعم کې سروز سپینو کې او عالیشان محل کې د خپل هغه کمه سواری چې راوستي وا هغه یو سیټ ته اوتړل او دند په ساده باده کپړو کې ننوت او زه خو تاسو له د دې د پاره راغلم چې اسلام راوړ که اسلام چرته تاسو نه راوړی بیا زمون غلامی شروع کې جزیه او ټیکس را لراک که دې تم تیار نه نو زمون سره بیا تاسو جنگ ته تیار شي هغه ویل ته د دې توري ته وګوره دا خو بالکل زنګ شې وړه شانتي توره ده دا په دې باندې د ایران د قوم او د ملت سره جنگ کوي هغه ویل تاسو دا توره خو لیدلې ده خو دا توره چې په کم مټ کې دا مټ هم لیدلې نه ده تاسو په دې دربار کې چې د ټولو نه مضبوط ډالی تاسو راوړ چې فولادی مضبوط ډالی راوړو ربیع ابن عامر رضی الله تعالی عنہ چې په ایمانی جذبه سپاغي څنګه گزارو کو هغه ډالی مات بیا ورته رستم ویلې چې تاسو څه مقصد دې موږ تخپل پروګرام او خای
ربی ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائیں ان اللہ قد ابتعثنا لنخرج العباد من عبادة العباد الى عبادة رب العباد. من اللہ را لے گلی بندگان دا بندگانو دا عبادت نروکاگو او دا بندگانو دا رب پا بندگی کی داخلو ومن زیق الدنیا الى ساتها دا دنیا دی تنگون خلق روکاگو دا دنیا کو شادگی طرف تا ومن جور الادیان الى عدل الاسلام او دا غلط دینونو دی ظلمونو نا خلق راک او د اسلام عادل او انصاف طرف ته خلق را بلو. نو د رستم ورته په جواب کې ویلې چې تاسو دومره لوی مهنت او کوشش کوی او هغه د عربونه موږ پسې مراغلې نو تاسو سره د الله وعده څه ده؟ الله به تاسو له صدر کی چې تاسو د الله فوجان استئ او الله د پاره د باطلو خلکو سره مقابلې او جنګونه کوی. نو ربیع بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا اللہ دا اللہ دا رسول وعدہ پا کلک یقین او اعتماد سرو فرمائیلا الجنت لمن مات علی قتال من ابا و ظفر لمن بقیا. چه سوک زمان خبر نمانی او دا غوی سر کم خلق جنگی گی او پا دغی که ملشی نو جنت ور تمیلاوی گی او چه باقی فاتی شی نو غازیان شی اغوی تا فتح و کامیابی میلاو شی. دا د الله او د الله د رسول موږ سره وعده ده. نو د الله او د الله د رسول صلی الله علیه وسلم چې په اعمالو باندې کومې وعدې موږ سره کړي په هغه وعدو به کلک یقین او اعتماد ساتو. د ربیع بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ په شانتې او د هغه دور د منافقینو په شانتې به په هغې کې شک او تردد نه کوو. الله پاک دې موږ ټولو نه راضي شي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.